نو همیشه د پردال د چور موسمیات د تبدیلی غانې دی اغه ډیر واضح پته مشتلګیږي لکه اوس سرهنګ چې مئی سٹارټ سلی دا او هیټ ویو راغلای دا زموږ سره د پیشنټ کوم هیټ اگزاشن والا پیشنټ دی لکه اغه چې ګرمي خراب کړي خو انیشل سټیجز چې کومي اغه ډیر زیات را روان دی اغه پیشنټس اکثر داسې مشترای سي چې اغه وایي چې ما سر باندې چکر راځي ٹھیک شو نو اغه چې کله موږ ګورو اکثر خلکو ډیهایډریټ سلی اغه ته پته نه لګیږي اغه بلډ پریشر لاندې تلای ډیر زیات لکه سپوز اوس سمورت پیشنټ راغله او زنانه ده نو اغه شوګر مریض ده او ډاکټر صاحب پرون نه ما سر چکر خوري حالانکه اغه شوګر بالکل پجای باندې و چکل اغه بلډ پریشر موږ چک کو نو اغه بلډ پریشر ډیر کم و ساو نه لاندې روان او سمورت را داخله پرته ده نو دا ډیر زیات سلی دي سره د ګرمۍ زموږ باندې معاشرتی اثر دا سره درومي یو خدای د چې ګرمۍ له وجې نه اکثر خلک خوب نه وږي موږ سره خلک غوسه کېدل غوسه کېږي ډېرو غوسه سره درومي لکه تاسو به کتلی چې کله نه ګرمۍ هم سٹارټ سي خاص کر زموږ علاقې لکه مروت بنو سللا دا علاقو چې معاملې ډېر زیاتې سي کورنۍ معاملې زیاتې سي نور زیاتې سي ایغه چې یو مین وجه دغه ده جګړې زیاتې سي چې اخه کس په نه چې خبره غوسه کېږي ماشومان زموږ ته چې اوس را درومي هغه تب سره ډېر زیات راځي د تبه چې دا همیشه د پاره دا چل وجه نه کیږي وجود چې یا جراثیمی یا چیرته زخم بهي یا بچ بله نه اندر مسله لګیایي خو یو وجه د تبې والا چې دا هغه ګرمي زیاتېدل هدي او هغه دغه سیستم دا چې هغې ته موږ بیا هیڅ اگزاسشن وایو هغې ته بیا اخیره چې بیا سټروک را درومي ماشومانو چونکې د سرمنې سیستم آ دومره ډیولپ نه وي نو اغا لشکی ہو کہ کلمر وانی او شوری ری نو دو چون کی ہیٹ ایگزاشن تلار سی سٹروک طرف تر روان سی نو دی خولا بن سی نو مونگ ٹیسٹو نا اور بانے کہو خو ایکچول چے تقریبا دس چے دس یو بولا پانچ چے بیماران دس مونگ تر آو سی چے حقال گرمی نا خراب شئی احتیاطی تدابیر خدا دی چې سړی دې کوشش دا کوي چې پلمر دې نه ودرېږي دوم دې سړی دا کوي کوشش دې دا کوي چې د چتری چې کومه چتری وړې چترۍ چې کومې دي دا دې سړی ځان باندې ګرځي که مجبوري د پتلاک باندې دریم نمبر دا کوي چې کوم کسان دې جواب والا دی یا ازموکو چې کار کوي هغې ته په کار ده چې یو ځان سره داسې یو کولر غونې ګرځي ورکوټې شانتې چې هغې چې لکه لیمو پالی د جوړ کړي جانتا لګې مالګه پکې اچولی او چینی پکې اچولی نو هغه د ټیم په ټیم دې استعمالوي بل دا په کار ده نو چادر مونږ خلک ګرځي یو مونږ ثقافتي شاید ده بیا دې یو دا فائده ده چې چادر سړی اوبو شي لوند کی په سر دې راواچوي بل دا طریقه موږ ته په کار ده چې ډارک کلر چې کوم کپڑے دي لکه تورې کپڑے سللې شین رنگ کپڑے سللې دا دې کم زړای استعمالوي لکه سپین کپڑے دې زیات استعمالوي په ټیم دې سړی اوبچتي کم از کم 10 نه 15 ګیلاس اوبو نن سبا ګرمي چې په کار دي